لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. سورة مائدہ 5 نمبر سورت شو. فاتحہ بقرہ آل عمران نساء مائدہ. نزول پر اعتبار بانی دا یو سل 12 نمبر سورت تے. یو سلو یولس سورت تا دین اوڑان گراغلی دی. دا یو سل 12 نمبر دے. دین نروس تا صرف 2 سورت راغلی دی و بیا سلسلہ ختم شوید دا قرآن. تدیر سورت دعوی توضیح الحلال والحرام. دا حلال و دا حرام وضاحت کئی. پس دا احکامنا چکم سورت نساء کی تیر. سورت نساء کی آغا امور بیان شو چی باغیبان اصلاح دا معاشرے راتلا. اس آغا مسائل بیانی چی آغا تعلق لری دا خوراک سرا. نو خوراک سره چې تعلق لري هغه کې څه حلال دي څه حرام دي. نو دا حلال او د حرام وضاحت کوي. او دویمه خبره چې حلال او حرام دا د الله د خوا نه دي، دا د بل چا د خوا نه نشي کېدلی. چې هر کله دا د الله د خوا نه دي فکیف تشرکون به، نو بیا تاسو څنګه د الله سره شرک کوئ. وتنذرون لغیره، او بیا د بل چا په نوم باندې نذرونه منئ. د صورت مناسبت د مخکې صورت سره، مخکې صورت کې نفي وشوله د شرک تصرف، په دې صورت کې نفي کوي د شرک فعلي. دویم دا چې مخکې هغه امور بیان شو چې په هغې باندې اصلاح د معاشرې راتلله. اوس هغه امور بیانوي چې هغه تعلق لري د خوراک سره. نو خلکو ته ښوونه وکړه په طرف د هغه احکامو باندې چې هغه تعلق لري د خوراک سره، د دې دپاره چې د دې اعمال د الله په دربار کې قبول شي. معاشره جوړه ده لیکن ستا خېټه کې حرام پراته دي، ستا یو عمل د الله په دربار کې نه قبلیږي. نو اوس ته دغې مسئلې ذکر کوي. خلاصه د صورت 4 مسئلې الله رب العزت واضح کوي. یوه دا چې حرام چاته وایي. حرام هغه ته وایي چې الله حرام کړي. حکم دا دی فلا تاکلوه، د الله حرام مه خورئ. الله چې کوم څیزونه حرام کړي دي هغه مه خورئ، ځان ته نه وساتئ. او د دې ماخذ اولنی آیات غیر محل الصید وانتم حرم. په داسې حال کې چې ښکار حلال نه ګڼئ، خو چې کله تاسې احرام تړلی وي د حج یا د عمرې، ښکار روا دی، خو چې احرام دې وتاړه تا باندې ښکار حرام شو، د وچې ښکار به نه کړي. اوس که په احرام کې یو سړی ښکار کوي د وچې، نو دا حرام دی، دا ناروا دی، نه به کوي. همدارنګ د دې صورت 92 نمبر آیات ته وګورئ.
نوی نمبر دے یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه. اے ایمان والاو، شراب و جواری او دارنگی درگاہونو باندې حلاله کې کول، دارنګ قسمت معلومول په غشو، دا پلید دی د شیطان عمل دی، ځان ته نه وساتئ. نو حرام هغې ته وایي چې الله حرام ګرځولي، حکم یې دا دی چې خورئ مه، ځان ته نه وساتئ. دارنګ 95 ته وګورئ، یا ایها الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم. اے ایمان والاو، کلم چې محرمان استئ مخکار به نه کوئ. همدارنګ 96 ته وګورئ، وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرما. آیات په آخر کې وایي رستنه حصے د یو مقصد د پاره دا، لومبنۍ حصے د بل مقصد د پاره دا. دا آیات ډېر اړه ان شاء الله. وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرما، باندې په تاسو باندې ښکار د وچې تر څو چې تاسو محرمان یاستئ. دا یو مسله ده. دویمه مسله تحریمات العباد، هغه څیزونه چې د الله د خوا نه حرام نه او خلک یې په ځان باندې حرام. لکه تاسو ګورئ کوترې خوراک حرام نه دی، لیکن خلکو په ځان حرامه کړې ده. وایي که دا وخوري نو بس نقصان ورته رسېږي. دارنګې د چرګ سر دی، هغه حرام نه دی، لیکن خلکو په هغه ماشومانو بند کړی دی چې د هغې پلار ژوندی وي. وایي چې کوم ماشوم پلار ژوندی وي د چرګ سر به نه خوري، ځکه پلار یې مري. یا د اخوا جنوبي طرف ته کاریزونه دي، په دې کاریزونو کې کبان دي، میان دي. الله حلال ګرځول دي، خو دا خلک یې نه خوري، ځان ته نه ساتي. وایي که دا موږ وخورو موږ ته نقصان رسېږي. تاسو یقین په الله باندې وکئ چې کوم کارونه د مکې د مشرکینو هغه تقریبا 100% نه نو 80% خو په دې مسلمانانو کې موجود. 80% خو بالکل موجود دي. د بعضې حوضونو، د بعضې ډنډونو، د بعضې کاریزونو حلال میانې په ځان باندې حرام کړي دي. وایي که دا موږ وخورو نو موږ ته نقصان رسېږي. همدارنګې په دې کورونو چې ځینې خلک دي هغوی وسنې جامې نه اغوندي، وایي دا په موږ باندې ښې نه راځي. همدارنګ مازدیګر نه وروسته جارونه وهي، وایي دا په موږ ښه نه راځي. کور نه سړی ووته وروسته پسې ځای نه جارو کړي، دا څښاک کور یې وایي دې نه په موږ ښه نه راځي. په تا څه شی ښه راځي؟ ستا ته حیران یم، دا ښه نه راځي، دا ښه نه راځي، دا ښه نه راځي، دا ښه څه شی راځي؟ نو دا هماغه کارونه چې د مکې مشرکینو کول، د ځان نه څیزونه بند کړي، وایي دې کې موږ ته ټکره ده چې نقصان رسېږي. نو دا صورت هم دې لپاره الله راولېږه. او ګوره یاد وساتئ د سورت مائده متعلق د حسن بصري قول دی او خطیب شربیری نه نقل کړی دی چې په سورت مائده کې منسوخ آیات نشته. چې کوم آیاتونه باندې چا شک ان شاء الله غوځوم، سورت مائده کې منسوخ آیات نشته. دا یو سل 12 نمبر 12 نمبر سورت ته دین وروسته صرف 2 سورت راغلي دي. یو سورت توبه ده او سورت النصر ده. او هغه کې د مسائل دي چې هغه د سورت مائده ده مسائل سره ټکر شي. دې کې منسوخ آیات نشته دي چې څه مسائل پیش کړي دي هغه زمانه نه راوځي تر قیامت پورې دا ټول انسانیت لپاره دي. نو تحریمات العباد هغه چې د الله د خوا نه بند نه یو خلک په ځان باندې بندي. نو دې صورت کې الله رب العزت دا ثابتوي
چې دا غلط دي د ځان نه جوړ شوي دي فلا تحرموه وکلوه وتصرفوا فيه حرام یې مه ګڼئ خورئ تصرف پکې کوئ او یره چې مه کوئ دا چاته نقصان نشي رسولی او د دې ماخذ د سورة مائده د اول آیات ته ګورئ احلت لکم بهیمة الانعام حلال کړی شوي تاسو دپاره څاروي خو کله چې هغه په مشروع طریقه باندې حلال شي دا ټول تاسو له حلال دي نو دا په ځان باندې بندوئ مه او حراموئ مه همدارنګ سورة مائده 83 نمبر آیات ته وګورئ چې هلته څه وایي یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والا لا تحرموا طیبات ما حل الله لكم مبندوی حلال هغه چیزونه چې الله تاسو له حلال ګرځولي دي ولا تعتدوا تیرې مکوئ چې حلال په ځان باندې حرام وګرځوئ دا مکوئ چا څنګه ورځ باندې جامې موینځه لانکې ورځ باندې سر مګمنځه لانکې ورځ باندې غسل مکوا لانکې ټیم کې ځای مجارو کوا دا د تچا خودلې دي دا حلال دي الله حلال ګرځولي دا په ځان بندوي ما همدارن شپږ نوي ته وګورئ احل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة حلال کړی شوي تاسو دپاره ښکار د لمدې او دارنګې طعام د هغې خوراک د هغې متاعا لکم وللسیاره دا دپاره د فایدې اخیستلو ستاسو د مسافرو نو دا حلال دي دا په ځان باندې بندوئ مه حراموئ مه همدارنګې 103 نمبر آیات ته وګورئ ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وسيلة ولا حام دا د جاهلیت دور چیزونه چې د الله د خوانه حلالو مشرکین مکه او فزان باندې حرام ګرځولو الله فرمایي ما نه مشروع کړي بحیره او صائبه او وسیله او حام دا خوري تصرف پکې وکړي ځان کنه ساتي ما یره چې مکه وي نقصان درته نشي رسولی درېمه مسله هغه دا چې نظر د الله په نوم باندې یوازې پکار دی ولې ځکه دا عبادت دی فلا تبطلوه دا عبادت بربادوئ مه او دارنګې د الله د شعائرو بېعزتي مه کوئ او دې ته اشاره د 3 نمبر آیات کې تاسې وګورئ یا لا تحلوا شعائر الله تاسو بېعزتي مه کوئ د شعائرو د الله معنی هغه علامات او نښې د دین د الله د هغې بېعزتي مه کوئ چې د هغې نه هغه احترام او حرمت یې پرېږدئ او بېعزتي شروع کړئ همدارنګې 90 کې وګورئ جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد دام اغا علامات تی نخی دا دین دا اللہ دا دی بیزتی مکوئی دا دی احترام مکوئی دا دی عزت وکوئی او دا ټول دا اللہ پا نمانی مقرر شوی سیزون دی سلورم مسئلہ اغا دا دا چه نظر دا بل چا پا نم ممانی دا بل چا پا نم بانی نظر منل دا شرک او کفر دی او خوڑلی سدی حرام دی دام پا 3 نمبر آیات کی وګورئ فما اجل به لغیر الله او حرام دی هغه چې आवाज اوچت کړي شي
د پاره د نظر د غیر الله پاغي باندې دا حرام دي. دا سلام نمبر آیات ته وګورئ. قل لا يستوي الخبيث والطيب. خبيث نه مراد هغه نظر لغیر الله، او طیب نه مراد هغه حلال او نظر د الله په نوم باندې. الله فرمایي نظر لغیر الله دا خبيث ته پلید ته خاده ځان ته نه وساتئ. ولو عجبک کثرة الخبيث، اگر چې دا د حرامو خچرچوي خډیر وي، لیکن الله فرمایي ځان ته نه وساته. دا د صورت مقصد او د څلور مسلې. بسم الله الرحمن الرحیم. خاص په نوم د الله باندې شروع کوم چې رحمان او رحیم دی. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، اوفو بالعقود، پورا کړئ لوزونه. کدا لوز د الله سره هم دا پورا کوي، او کدا لوزونه ستاسو خپل منځ کې وي هم د دې پورا کول سره ضرورت. حدیث کې راځي چې علامه د منافق یو دا ده چې کله لوز کې هغه لوز باندې وفا نه کوي، هغه لوز باندې پابندي نه کوي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د منافق علامه ښودلې. اوفو بالعقود، پورواله وکړئ په لوزونو باندې. عقود نه مراد هغه احکام چې په تقاضا د ایمان سره لازم شوي په قرآن او حدیث کې عموما، او په باره د حلال او د حرامو کې خصوصا. عقود نه مراد هغه احکام دي چې په تقاضا د ایمان سره لازم وي په یو چا باندې په برابر د قرآن او د حدیث. عموما هغه د قرآن سره تعلق لري، هغه د فعل سره تعلق لري، هغه د قول سره تعلق لري، هغه د عقیده سره تعلق لري. او په باره د حلال او د حرامو کې په طریقې د خصوص باندې، چونکې دې صورت کې زیات دا مسائل بیانېږي. نو عقود نه مراد حلال او حرام او د عموم په لحاظ باندې ټول هغه څیزونه چې په انسان باندې لازم شوي دي په قرآن او په حدیث سره، په دې ټولو باندې وفا کول ضروري ده. اوفوا بالعقود. احلت لکم بهیمة الانعام. بهیمه د بهم نه ده. بهم هغه چې ته ویلی کېږي چې ژبه یو خبرې نشي کولی، او انعام معنا سریدونکي. نو چونکې دا دواړه یو څیز دی، اضافت پې بیانې، نو لنډه معنا حلال کړی شوي ستاسو لپاره څاروي. ځکه دواړه معنا یوه ده. بهم هغه څه ته وایي چې ژبه شته خو خبرې نشي کولی، او انعام د نعم جمع ده، هغه چیزونه چې سری دي. نو دواړه مصداق یو دی، په دې وجه باندې اضافت بیانې دی. لنډه معنا یې حلال کړی شوي ستاسو لپاره څاروي. الا ما یتلی علیکم، مگر هغه چې لوستلی شي په تاسو. غیر محل الصید، غیر منصوب دی د نسب وجه دوه ذکر کوي. یا دا منصوب دی بنا بر حالیت، حال دی د ضمیر د کوم نه، او یا دا منصوب دی خبر دی د پار د کان محذوفه. په حال کون ستاسو کې چې نه حلال ګڼونکي ښکار لره. وانتم حرم، حال دا دی چې تاسې محرمان یې. احرام په حالت کې ښکار کول ځان دپاره حلال نه ګڼئ. دویم دا خبر دی د پار د کانه کونو غیر محل الصید، شی نه حلال ګڼونکي د ښکار. وانتم حرم، حال دا چې تاسې ته محرمان یې. ان الله یحکم ما یرید، الله فیصله کوي چې الله وغواړي.
یا ایها الذین آمنوا ایمان والو لا تحلوا شعائر الله. تحلوا د احلال نه دی. شعائر جمع ده د شاعری، هغه خاص علامې ته وایي. د هر چا د هر نظام د هر دین خپل خپل علامې دي. هندوانو سکانو خپل علامې دي. د هغوی شعائر هغه درمسالونه دي. همداسې سکان چې کوم ځای کې عبادت کوي د هغوی خپله ده، د هندوانو خپله ده. د انګریزانو نښه نیکټایي ده، صلیب دی، دا د هغوی نښې. زموږ نښه جوماتونه دي او هغه عبادات چې په دې دین پورې خاص. نو احلال شعائر د الله، هغه امور خاصه د دین د الله، هغه خاص نښې چې د الله د دین سره تعلق لري چې اسلام دی. هغه دوه قسمه دي، څه دي مامورات، څه دي منهیات. احلال د ماموراتو دا دی چې هغې ترک وکړي. د الله فیصله ده چې وی کا. احلال یې دا دی چې ترې نه کوي. څه څیزونه په اسلام کې داسې دي چې هغه الله بند کړي، د هغې بېعزتي دا ده چې د هغې په کولو باندې راشي. نو لا تحلوا شعائر الله، هغه علامې او نښې د دین د الله د هغې بېعزتي مه کوئ، بې احترامي مه کوئ. نو هغه علامات امور خاصه د اسلام څه مامورات دي، څه منهیات دي. د ماموراتو احلال دا دی چې هغه کوي نه، او د منهیاتو احلال دا دی چې د هغې په کولو باندې شروع شي. مثلا مونځ باندې الله امر کړی دی، د زنا نه منع کړې ده. ته مونځ نه کوي او زنا کوي. الله د زکات حکم کړی، د غلا نه منع کړې ده. ته زکات نه ورکوي، غلا کوي. نو زکات نه ورکوي دا احلال دی د ماموراتو، او غلا کول دا احلال دی د منهیاتو. نو الله فرمای لا تحلوا شعائر الله، بېعزتي مه کوئ، بې حرمتي مه کوئ د نښو د الله، معنی د هغه خاصو علامو د دین د الله. ولا الشهر الحرام، او بېعزتي مه کوئ د میاشتو د عزت چې هغه درې میاشتې پرله پسې دي، ذوالقعده، ذوالحجه، محرم، او یو جدا ده هغې ته وایي رجب. نو د هغې بېعزتي مه کوئ. په هغې کې جنګ کول، فعل کول الله بند کړی دی. مسلمان باید د دغه میاشتې احترام وکړي، په دې میاشتو کې په دشمن حمله ونه کړي. البته دفاعي جنګ هغه بالکل جایز دی چې دشمن مخکې حمله وکړي، بیا تا ته اجازت دی چې ته ورسره دفاعي جنګ وکړي. ولا الهدي، او نه د قربانۍ. ولا القلائد، او نه د عملدار څاروي. دا ذکر د قلائد وروسته د هدي نه ذکر د خاص بعد العام. دا هم قرباني ده او هدیه هم قرباني، خو هغه عامه وه چې هغې ته څه علامه او نښه وراچول شوي وي او که نه وي. او قلائد هغه چې نښه ور واچي چې دا حرم ته لېږل شوي ده چې څوک لاره کې لاس ورنه وړي. نو کله به پټه ور واچوله، کله به پړیب کې واچو. خلک به په دې پوهېدل چې دا حرم ته لېږلی کېږي. کافرانو یې عزت کاو، مسلمانانو یې کاو. کافرانو مله ګوتې نه ورللې، مسلمانانو مله نه ورللې. وایي دا بیت الله ته لېږل کېږي، غرض ورسره نه کوو. ولا آمین البیت الحرام، او نه هغه قصد کوونکو د بیت الحرام د هغه کور عزت والا. یو سړی دی عمرې په نیت باندې روان دی، د حج په نیت باندې روان دی، د هغه بېعزتي ونه کوي، لاره کې لاس ورنه وړی. اوس دا ولا آمین البیت الحرام کې مراد په دې سره کافران او مسلمانان دواړه دي که نه یوازې مؤمنان دي؟ دا بعض خلکو خیال دا دی چې دا عام دی،
شامل د کافر ته هم او مسلمان ته هم. مسلمان که د مسجد حرام په نیت باندې روان وو هغه له هم لاس نه ورلی، او کافر که د مسجد حرام په نیت باندې را روان وو هغه له هم ګوتې نه ورلی، د هغه بېزتي هم نه کوئ. آیات عام دی، لیکن وروسته د هغې بیا تخصیص شوی دی فإنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. نو حکم عام دی، کافر مسلمان دواړو ته دی، لیکن په هغه آیات باندې کافر چې نه څه شو ووته. لیکن دا توجیه کمزورې ده، ځکه دا تقیید د مطلق د بعضو په نسبت باندې نسخه ده، او خطیب شربینی د حسن بصری نه نقل کړی دی چې دې صورت کې منسوخ آیات نشته. نو وایي د دې نه مراد صرف مسلمان دی، او دلیل ته ګورئ یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، د کافر د الله رضا تفصیل دا رضوانن په دې باندې دلیل دی چې مراد د دې نه ټولي مسلمانان دي. ولا آمین البیت الحرام، او نه هغه قصد کوونکي د بیت حرام دغه کور عزت والا د هغې بېزتي به هم نه کوئ. نو په لومبنۍ توجیه باندې بیا دې کې تخصیص راغلی دی فإنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. هغې چې نه ویسته هغه که روانو لاره کې راونیسته مه ده نه دې پرېږدم. او په وروستنۍ توجیه باندې آیات سر نه کافر ته شامل نه دی چې نسب کې راشي، ځکه وروسته ورپسې لفظ د رضوان راغلی دی. دا بیت الله ته تللې په څه نیت باندې وي؟ دپاره د حاصلولو د رضا د الله، او کافر ته الله د رضا څه دي. نو بیا کې نسخه نشته، دا وروستنۍ توجیه غوره هم ده. یبتغون فضلا من ربهم، چې لټوي فضل د خپل رب و رضوان او رضامندتیا. وإذا حللتم، کله چې تاسو احرام نه وځئ او ځان حلال کړئ، فاصطادوا، دا امر د وجوب د پاره نه دی بلکې د اباحت دپاره دی. نو فاجاز لکم الاصطیاد، ښکار کول تاسو دپاره ورته دي روا، او هغه امر د وجوب دپاره چې خامخا ښکار به کوئ، نه ښکار کول تاسو دپاره ورته شو روا. ولا یجرمنکم، او مجبور دې نه کړي تاسو، اخته دې نه کړي تاسو، ودې نه لمسئ تاسو لره شنآن قوم، دا کوم د یجرمن نه دپاره یو مفعول دی ښه، شنآن قوم دا ولا فاعل دی، مخالفت د یو قوم. ان صدوکم، دلته لام مقدر دی لان صدوکم، د دې وجه نه چې تاسو یې څه کړي بند کړي استئ، نو تاسو دې مجبوره نه کړي، تاسو دې ونه لمسئ، تاسو دې اخته نه کوي په څه باندې؟ ان تعتدو، چې تاسو تېری وکئ. ان صدوکم عن المسجد الحرام، د دې وجه نه چې تاسو یې بند کړی استئ د مسجد حرام نه، نو دا مخالفت او دا عداوت او دا دشمنی دا د تاسو مجبوره نه کړي په څه باندې؟ ان تعتدو، چې تاسو څه وکئ؟ تېری وکئ او زیاتیا وکئ. وتعاونوا علی البر والتقوى، د بغض او د کینې مخکې شنآن منع کړه. ولا یجرمنکم شنآن قوم، تاسو دې مجبوره نه کړي دشمني د یو قوم، مخالفت د یو قوم، بغض د یو قوم، په دې خبره چې تاسو څه وکئ؟ زیاتې وکئ. نو هلته منع راغله د چا نه؟ د بغض نه. نو د بغض مقابل دی څه دی؟ محبت دی. او د محبت اثر څه دی؟ هغه ده چې یو بل سره تعاون کول په نیکو کې. بغض دشمنی بنده شوله، د بغض دشمنی مقابل د محبت، او د محبت تقاضا څه دی؟ تعاون. نو ځکه وایي وتعاونوا علی البر والتقوى، مرسته وکړئ د یو بل سره
علی البر په نیکۍ باندې. بر عبارت ته د عمل کولو نه په ماموراتو باندې، او والتقوا ځان بچ کول د منفیاتو نه. معنا دا ده یو بل سره تعاون کوي په کولو د ماموراتو کې، او د یو بل سره تعاون کوي په بچ کېدو کې چاره د منفیاتو نه. نو بر مامورات، تقوا منهیات. په ماموراتو کې د یو بل سره مرسته وکړي، او په منهیاتو کې د بچ کېدو دپاره د یو بل سره څه وکړي؟ مرسته وکړي. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، او مرسته مه کوئ د یو بل سره علی الاثم په ګناه باندې، والعدوان او په ظلم. دواړو منځ کې دوه قسمه فرق خلق کړی دی. اسم نه مراد حقوق الله، او عدوان نه مراد حقوق العباد. ولا تعاونوا یو بل سره مرسته مه کوئ علی الاثم په ګناه باندې، معنا په مخالفت کې د الله د حقوقونه، او د یو بل مرسته مه کوئ په مخالفت کې د حدود او دارنګ د حقوق د عبادو. دویم فرق دا کړی دی چې اسم هغه چې په اعتبار د ذات سره ګناه وي، او عدوان هغه چې په اعتبار د فروع سره او د څانګو سره ناروا وي. لکه مثال په طور باندې زنا ده، دا په اعتبار د اصل سره ناروا ده، لیکن بدعات هغه د اصل په لحاظ باندې ناروا نه وي. مونځ دی، دعا ده، روژه ده، عبادات دي د اصل په لحاظ، خو د حد شرعي نه پیاوړېدل دا بیا ناروا ده. نو اسم هغه چې په اعتبار د ذات سره ګناه، او عدوان هغه چې په اعتبار د کیفیت سره، طریقې سره. نو الله فرمایي په دې دواړو کې د یو بل سره تعاون مه کوئ. د ذات ته ګناه په نسبت هم تعاون مه کوئ، په بدعاتو کې هم د یو بل سره تعاون مه کوئ. عرس روان دی، بدعت ته ناروا ده، ګناه ده، تکې چاندې ټولوي، دا مه کوه. همداسې هر عمل چې خلاف د طریقې د نبي نه وي، په هغې کې چاندې ورکول، په هغې کې ګرځېدل، هغې دپاره دعوت چلول، هغې ته خلک اماده کول، دا ټول عدوان دی. الله فرمایي په دې عدوان کې د یو بل سره تعاون مه کوئ. واتقوا الله، د الله نه وویرېږئ، یقینا الله څخه عذاب والا دی. حرمت علیکم المیتة، حرام کړی شوی دی په تاسو باندې مرداره، والدم او وینه بهدونکي، ولحم الخنزیر، او غوښه د خنزیر حرامه کړی شوې ده. وما اهل لغیر الله به، او هغه څیز حرام دی چې اواز اوچت کړی شي دپاره د نظر د غیر الله په هغې باندې. د الله د نوم نه بغیر د بل چا په نوم باندې نظر شي، اواز پې اوچت کړی شي، دا څیز حرام شو. د هغې خوړل، د هغې نه پیدا اخیستل، دا ټول حرام شو. که دا څاروي وي، لکه ما بقره کې تشریح درته کړې وه، که هغه د قبیلې د مذابحو نه مذبوحات دي یا وچ څیزونه یي، خو د غیر الله په نوم باندې نظر شي، الله فرمایي دا حرام دی. والمنخنقة، او دارنګې سا خفه کړی شوې مرۍ نه ونیسي، نیولي سا یې وخېږي، دا حرامه ده. والموقوذة، او دارنګې ټکول شوې، کوتک باندې ووایي، په کاڼي باندې ووایي، او په والو کې سا وباسي. والمتردیة، او رارغښتل شوې، هغه چې د غره د سر نه راورغړي یا د چت نه کته راولېږي او مړه شي. والنطیحة، او پخکر وهل شوې، یو څاروی دی بل څاروی پخکر باندې وواهه، خېټه کې وواهه، مړ یې کړ، حرام دی. وما اکل السبع، او هغه چې مات کړی وي درندګانو، اکله مات کړی وي، السبع درندګانو، الا ما ذکیتم، مگر هغه چې تاسو اعلان کې په شرعي طریقه باندې. مثلا سای ولا خفه کړې وه، خو ته راورسې ستا پکې وه چاړه دې پرې راښکله،
حلال ده. همدارن په کوټه کې اواله بس کاڼي باندې ویشتله تر اوله پیسې ستا پکې وه حلاله ده کړه حلاله ده. غره د سر نه راوله غښتله چپ نه راولوېدله ته ورته راوله پیسې ستا پکې وه حلاله ده کړه روا ده. یو څاروی ولګېده بل څاروی په ښکر باندې وواو زخمي که ته چې راوله ستا پکې وه حلال ده که حلال دی. زناور مات که درندگانو مات که ته وروله پیسې ستا پکې وه حلال دی که حلال دی. نو الا ما ذکیتم دا د دې منخنقي او موقوذي او متردي او نتیجي او ما کله سبو سره لګېږي. او دا عامول ما اهل لغیر الله به تلک بعض محرفین هغه پکې هغه هم داخلي. نو دا ځکه غلطه ده چې ما تاسو ته ویلو تفسیر کابلي لیکلي دي چې کله یو شی تعین شي او هغه د غیر الله په نوم باندې نظر شي نو هغه بیا په نوم د الله اخستو باندې حلال نه ګرځي. وایي د هغه مثال د سپي او د خنزیر دی معنی نسک و خوک و بردن نام خدا حلال نه میشود. هغه داسې مردار شو لکه خنزیر باندې شپاړس کله په نوم د الله واخله نه حلالېږي. نظر لغیر الله چې کله معین شي یو دا چې تعین نه یې کړی صرف دومره ویل چې بابا په نوم مګړه حلالومه بیا په مسله باندې پوه شي توبه وباسي د هغې نه وروسته که حلاله که کوي کور کې هغه حرامه نه ده ځکه هغه شی تعین شوی نه دی. یو دا چې راوینې چې چینده د بابا په نوم باندې شو د بت په نوم باندې شو د دې وجه نه دې مسلې نه خو تاسې هم خبر یاستئ چې کله یو باچا یا یو امیر یا یو مولا یا یو پیر هغه راځي او څوک یې مخې ته مال وباسي ورته حلالې کړي دا حرام دی که نه دی؟ ولې ځکه د هغې د وینې ویستو مقصد تقرب و هغه ته دا حرام دی دا هېڅوک نشي خوړلی. یا دا ناوې چې کور ته ورسوي د هغې په مخ کې چرګ حلالوي د هغې خوړل حرام دي ناروا دي. یا په دې ناو باندې تاسه دغه ورشیندي غوزان پې ورشیندي چینج پې ورشیندي او دا ټاپیانې پې ورشیندي خلک یې تالان پې کوي خوري دې کې مقصود تقرب دی هغه ته دا ناروا ده دا مه خورئ. غورځول هم پې حرام او راخیستل هم حرام. خو څوک دی چې دا مسله وایي دې ته څه ضرورت دی د خلکو بیړۍ په غرقه څه دی وایي دې ته څه ضرورت دی. دې وجه باندې دا الا ما ذکیتم د دین رستنو سره لګي ما اهل لغیر الله سره نه لګي مخې ته حلالوي چې نه حلالوي پروا نشته دی. وما ذبح علی النصب او خدا مېلمنو دپاره خلک د غرونو نه راولي هغه کې چې د هغه مخې ته دا وینه تویولو کې مقصد څه وي هغه ته ځان نږدې کول وي دغه حرامه ده. وما ذبح علی النصب نصب او د ګوت ترمنځ فرق دا دی چې ګوت هغه ته وایي چې د هغې شکل جوړ کړی شوی وي یا د ښځې په شکل یا د سړي په شکل یا د سپي په شکل یا د پیسه په شکل لکه فرعون هغه د چیلي عبادت کاوه نو هغه له به کاڼي د چیلي په شکل جوړول لرګی به ونه چیلي په شکل جوړاوه یا د بازار کې دا شیزونه خرڅېږي د لرګو نه جوړ کړي اس دی اوښ دی دا خلک یې کورونو ته راوړي دغه چې شکل یې جوړ شوی او خلک یې عبادت کوي دې ته وایي بت او چې شکل یې جوړ نه وي او خلک یې بندګي کوي هغې ته وایي نصب نو دا 360 کاڼي 360 کاڼي په بیت الله کې دې خلکو به څاروي راوستل د هغې په مخ کې به حلال کړه هغه ځینه به د بیت الله په دیوال باندې راښکله لکه اوس د قربانۍ د اختر مان چې حلال کړي دا وینه راخلي دیوالونو باندې شیندي
زه توایم قسم درته کوم چې دا د هغې مشرکانو خویونه ټول په دې خلکو کې شته خو چا ورته فکر نه دی هغوی به د هغې هغه وینه راواخیسته بیت الله پورې به یې راښکل او بیا یې ثواب ګاڼه او زمونږ دا خلک د قربانۍ د مال وینه راواخلي دیوال باندې وشیندي دا ثواب ګڼي او دا چې برکت ګڼي و د الله بندګانو لږ په دې کارونو باندې سوچ وکړئ چېرته چا نه تپوس وکړئ خو داسې چا نه چې په قرآن حدیث باندې پوهېږي قرآن او حدیث نه څه نه خبرې هر چا نه پوښتنه باندې کار نه کېږي قرآن فرمایي فاسألوا اهل الذکر هغه چې په قرآن پوهېږي چې په حدیث پوهېږي هغه نه تپوس وکړه دارنګې د هغې غوښه بیا راواخیستله پاکاڼو بیا واچوله دا یې برکت ګاڼه اوس هم دا خلک هم دغه کارونه کوي تابع بوځي هلته دربار کې حلال شي وینې په هغه دیوالونو پورې وشیندي غوښې راواخلي د هغه په مخ کې واچي وازګې وله په هغه ځای باندې وغوړئ ټول هماغه عادات نو دا 314 کاڼي دې خلکو به ساوي راوستل د هغې په مخ کې بیا لالول وینه به یې په دیوال وشیندله غوښې یې په هغې باندې وغوړولې د برکت لپاره نو ما ذبح علی النصب هغه چې ذبح کولی شي په درګاهونو باندې شکرانې نذرانې دا ټول پکې دي وان تستقسموا بالازلام او بل حرام کړی شوي دي په تاسو باندې قسمت معلومول په غشو باندې ازلام جمع د ظلم ده ظلم وایي غش ته د دوی ته قانون داسې و چې د دې هر بت په خوا کې به یو منجاور ناست و د هغه سره به 3 غشي و په یوې به یې لیکلي و امرني ربي په بل به یې لیکلي و نهاني ربي بل باندې به هېڅ نه و ده به اراده و د سفر یا د دوکان د اچولو یا یو کور په کرانې ول یا فرض که د علم د انتخاب دپاره چې یاره ساینس ویما که حساب ویما که پلانچې ویما دې کې به تردد را بغله هغه منجاور ته به یو اوښه راوستله پیسې به یې ونه ورکړې ته زما دپاره پال واچوه هغه به لاس کته که هغه شو کې به یو غشی راواخته که په هغې به لیکلي وي چې امرني ربي نو ورته ویل به دې کار باندې شروع وکړه دې کې تا دپاره خیر شته دی که چېرته به په هغې کې دا راوته چې نهاني ربي نو بیا یې ورته ویلې چې دا کار مه کوه دې کې ستا تاوان دی او که هغه محمد شاندې به راوته نو دوباره به بیا وله پال اچوه نو ان تستقسموا بالازلام حرام دی په تاسو باندې قسمت معلومول په غشو همدارن د هغوی څخه نور کارونه و مرغه به یې پرېښوده وادلو ځه او که په ښي طرف به لاړو ویل یاره دې کې مې ګټه شته دی که په ګس طرف به لاړو ویل یاره دا زما دپاره نقصان دی همداسې څه خطونه به یې واچول عیافت به یې ورته ویو په هغې به خپل هغه حساب کتاب لګاوه بیا یې په هغې کې خیر او شر ځان لپاره معلوموه نو دا قسمت معلومول په دې څیزونو باندې دا حرام دی دویم وان تستقسموا بالازلام حرام دی په تاسو باندې تقسیم کول په غشو د هغې به طریقه بل شانتې وه هغه دا چې 2 کسان به دغه شو پیسې به شریکې واچولې څاروه به حلال کړه په هغې به څاروی واخیستلې به هغه حلال کړه هغه به 8 شیفې کړه د هغې نه بعد یې دې غشي ورکول نو چې کله به اولنی غشه د چا راووت هغه په دې 8 پیسو کې یوه حساب کړله دویم به چې چا راووت هغه به 2 اخیستلې دریم به چې چا راوخوت هغه 3 اخیستلې څلورم نمبر کې به چې چا راوخوت هغه به 4 اخیستلې پنځم 5 شپږم 6 اووم 7
دا د چې تاسو حساب کې دا ټیک برابر شو نو هغه اتم کس چې هغه کې محروم وو هغه به محروم وو او په دې وو کسانو کې موږ یو برخه واخلې یو برخه واخلې دا پیسې یو شان دي چون دي دا غي مقابل کې په دې زمانه کې لاټري راوتله دا لاټري نه دي پیسې دغه کې به وي دا لاټري وته دا پیسې زه پیدا کړ هغه ګران چې ورته په لږ قیمت باندې ملاو شو دا زما او تاسو پیسې سینې وړلې زه تلامه دا ټول کفر کارونه چې په خوا او سمستا هو څه کې ښکارا کوي او څه کې نه ښکارا کوي هم دقه تقسیم حسي معلومول په غش باندې نن دغه حسي معلومي په لاټري باندې لګي مخکې دي اختر میلو کې با دومره لوی میز به ایښیو د دې په منځ به یو شی نال کړو دلته به صابون پروت و دلته به چې شامپو پرته وه دلته به منګل پرته وه دلته به چې دی نو کینچي پرته وه پیسې مې د ټول نه جمع کړې بیا هغه دغسې تاو کړه نو چې په صابون به ودرېده صابون به اخیسته او که په کینچي به ودرېده په کینچي به یې واخیستله همدغه یو کس کار پکې وشو دا نور به ټول ترې محرومه شو څه شی چې اوس نشته هو هغه کارونه اوس روان دي په چونکې هغه کافر و چې کول هغه پرې کافر و ده وایي یوازې د مور په غېږه کلمه ویل او ملا ورته په دې غوږ کې اذان کړی دی دی چې سور کافر شي دی مسلمان دی دا کافر کېږي نه ځکه د ورځ په غوږ کې اذان شوی دی دا یو بدبختي ده چې په اذان او په اقامت باندې مسله نه حلېږي دا د عقیدې مسله ده د عقیدې سره تعلق لري او د دې اثر په وړوکوالي کې نه دا د بلوغ نه بعد دې اثر ښکاره کړي وان تستقسموا بالازلام ذالکم فسق ذالکم دا نافرمانی دا لویا نافرمانی دا فسق ماتول دی د حکم د الله او وتل دی د چانه د الله د حکمونه اليوم یئس الذین کفروا نن لرنا امید شوی دا کسان چې کافران دي من دینکم ستاسو د دیننا سمع وتشلا چې دین مکمل شو فلا تخشوهم فاستمویرېږه د دوی نه وخشوني الله وی زمانه ویرېږئ مویرېږئ د دوی نه د الله وی زمانه ویرېږئ الیوم اکملت لکم یوم نه مراد ورځ د جمعې ده چې دا د عرفې ورځ وه د حجة الوداع په کال باندې د دې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اتیا ورځې ژوندی پاتې شوی دی د عرفې د ورځې نه وروستو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اتیا ورځې ژوندی پاتې شوی دی د هغې نه بعد دی وفات شوی دی اوس د هغې په حساب باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات راغلی دی د ربیع الاول په درېیمه شپه باندې او خلک څه وایي باره وفات خلک څه وایي باره وفات حیران شو دي خلک په هغه حساب باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات هغه نیټه راځي درېیم د ربیع الاول درېیم حساب یې ورته وکړئ نهم باندې ذوالحجه نو چې دا میاشت ډېر شوي نو یویشت ورځې شوي او چې د نهه شوي شل ورځې شوي ورپسې محرم دی محرم هم چې پوره شي ډېر شي او چې نیمګړی شي یو کم دېرش ورپسې سفره ده سفر هم دغسې واخله نو چې ډېر شي واخلئ شپېته هغه شولي او یویشت دا شولي نو یو اتیا او چې کله راکم کوي ځکه میاشت کله د نهه شوي کله ډېر شوي نو بیا ټیک راځي درېیم د ربیع الاول لیکن خلکو نه تپوس وکړه ټول خلک وایي دا په 12 ربیع الاول باندې وفات شوی دی دا بالکل د تاریخ نه خلاف خبره ده اليوم مراد د یوم نه یوم الجمعه وه او د عرفې ورځ وه او په عرفات کې
د ماسپښین او د مازدیګر د مانځه نه وروستو دا ټول پکې پکې دي. یئس الذین کفروا نا امیده شوي دي هغه کسان چې کافران دي ستاسو د دین نه، نو مه ویرېږئ د دوی نه. الله وایي زما نه ویرېږئ. الیوم اکملت لکم دینکم، نن چې ورځ ده د جمعې د عرفې په عرفات کې د ماسپښین او د مازدیګر د مازدیګر نه وروستو الله فرمایي ما ستاسو دین مکمل کړ. په دې آیات باندې ستاسو دین کې اشکال راځي. هغه دا چې د دې وخته پورې پیغمبر علیه السلام نعوذ بالله په ناقص دین باندې و، یا کوم صحابه چې د دې نه وړاندې مړه دي هغه ټول په ناقص دین باندې تلل دي. دا وهم دا زړه کې مه راولئ. د الله دین چې څومره راغلی هر ورځ کامل دی، هر ورځ کامل دی. دلته د اکمال نه مراد اکمال مطلقه دی. اکمال مطلقه معنا دا ده چې د دې نه بعد نه کم از کم نشي راتللی، د دې نه وروسته بیا نسخه او دارنګې فرایض نه دي راغلي. نو په دې ورځ باندې فرایض او دارنګې محکمات دا ټول مکمل شو. بیا د هغې نه وروسته نه فرایض راغلي دي او نه نسخه راغله. البته نوره وحي راتله، نوره وحي بنده نه وه، لیکن دا چې بیان د فرایضو او یا نسخه د دغې ورځ نه وروسته بیا نه راغلي. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي، او پوره مې کړ ستاسو دپاره خپل نعمت. اکمال د دین دا سبب دی د پاره د اتمام د نعمت. د دې وجې نه اکمال یې مخکې کړ. او د ټولو نه لوی نعمت هغه اسلام دی. نو الله فرمایي نن مې ستاسو دین مکمل کړ، خپل نعمت مې در باندې تمام کړ. د اکمال او د اتمام منځ کې فرق څه دی؟ اکمال راځي په اصولو کې، اتمام راځي په فروعو کې. اکمال راځي په عقایدو کې او اتمام راځي په اعمالو کې. لیکن لومړنۍ خبره چې اکمال اصول مونځ شو، روژه شوله، زکات شو، حج شو، دا اصول دي. او فروع د هغې کیفیت، تعداد د رکعتونو، د هغې اوقات، د هغې طریقه. نو الله رب العزت اصولم پوره کړه او فروع یې تمام کړه. څه معنا؟ که مونځ یې وښوده د مانځه طریقې په واسطه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه کړله؟ وښودله. وخت یې وله په واسطه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وښوده. کیفیت و تعداد د رکعات یې دا یې ټول وله وښودل. نو اکمال راځي په اصولو کې او اتمام راځي په فروعو کې. نو معنا دا ده زمونږ دین په اعتبار د اصولو سره پوره دی. څوک نشي کولی چې د پنځو منځونو په ځای باندې څه ووایي، شپږ ووایي، او د شپږو په ځای باندې اووه کړي او د اووه په ځای اته کړي. دا حق چاته نه دی حاصل. دارنګې د اوقاتو په لحاظ باندې څه پکې تغییر نشي راوستلی. د تعداد د رکعاتو په نسبت باندې څوک پکې تغییر و تبدل نشي راوستلی. د کیفیت په لحاظ باندې څوک پکې تغییر و تبدل نشي راوستلی. اوس که بعضې خلک چې ځان تباه کوي، موږ ته د مانځه او د سب د جوړولو کیفیت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښودلی و، اوږه د اوږې سره، خپه د خپې سره. دا اوس څوک نشي بدلولی. که څوک چې بدلوي دا به تعدا وي، دا به د الله د نعمت ناشکري وي. څنګه چې اصل معلوم دی دقسې هغه طریقې هم معلومه ده. نو اصول فروع دا ټول مکمل شوي. هم د دې وجې نه په احنافو کې ملا علي قاري وایي پس راتلو د دې آیات نه من په تکمیل د دین کې محتاجه سوا د قرآن او حدیث نه بل هیڅ شته نه یو. او امام قرطبي هم دقسې وایي. د امام مالک رحمه الله قول یې رانقل کړی چې هغه وایي دین مکمل شو، اوس په د دې په تکمیل کې من قرآن و حدیث نه بغیر بل هیڅ شته محتاج نه یو.
وزي خلق مسئلہ گرانا چلا یعنی بنیاد پر لحاظ باندې خبر بالکل مکمل شوی ده او کدی څوک ناقص وای نو ځان به تباتی صحابه په ماغه باندې دنیا نه تللی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه باندې دنیا نه تللی دی څوک په هغه باندې ګوت راکاږي چې په ناقص دین باندې دي څوک ویلی بس غم دی امام شافعی وای امام مالک قول دی وای په دین کې نوې کار قول او عمل وي چاره پیدا کړو دعوت کوي چې دا ښه کار دی نو دې شخص ګمان وکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اعوذ بالله ورسول دین کې څه کړی نقصان او کمی کړی دی امام شافعی وای دین بعد یې سره دا ګمان کوي چې یو کار پیغمبر نه کړی یو خبره پیغمبر نه کړی او یو سره ورته خوي وای دې سړي دا ګمان وکړي چې نبی رسول الله موږ ته دین پوره نه درته نو دا تاسو ښکاري که بس ښکاري دې نه تپوس کو دا چې دا قاعده پیغمبر کړی دی نه خاطی ولې کوي یو هو زوري وځي کومه هغه به بل شي او چې د زور مسله نه وي څوک هم په دې باندې ثبوت نشي پیش کولی ټول هغه خلاف شرع خلاف سنت اعمال دي خلک یې راوستي دي خلکو ته دین کار کړی چې دا دین دی حالانکه هغه دین نه دی کداغه دین وی خو نبی علیہ السلام موږ ته ویلي راکړه هغه موږ ته ویلي وي هغه عملاً کړی وي نو موږ مت کولې نو چې هغه ونه کو وینه وایو څنګه دین جوړای اليوم اکملت لکم دینکم نن میں مکمل سستا سدینا سمانا اوس پکې فرایض بیانولو تا او دارنګ دین رسنه سمسا نشتا واتممت علیکم نعمتي او پورا مې کړ په تاسو باندې خپل نعمت ورضیت لکم الاسلام دینا او ورم کړ تاسو پر اسلام دین فمن سر فی مخمصة غیر متجانف لاسم هغه څوک چې مضطر کړی شو په حالت د مخمصې کې په حالت د لوږه کې مجبور کړی شو په حالت د لوږه کې غیر متجانف لاسم چې نه وي دی اورېدونکی ګناه ته دا آیات تاسو سورۃ بقره کې راوړی انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير آیات نمبر 183 او خو به دې کې موږ ته کېدا وای دا غالبا سورۃ انعام کې دې حافظان تینو لږ مرسته وکړي ها دې څنګه يوصل في الأنعام سورة النحل كم راوړو دې ټول کې وته کېدا وای قرآن وای مخه إلا يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر انعام کې وای نحل کې راوړو نحل کې څنګه 115 انما حرم عليكم الميتة بیارستوی فمن اضطر غیر باغ ګورئ څلور ځای دا آیات په قرآن کې راغلی دی په دې ټول ځایونو کې فی محمصة څخه وسر نشته ټول کې فمن اضطر یو سورۃ مائده کې راغله نو فمن اضطر فی محمصة دلته دا ټکی اضافه دې کې اصل وجه دا وه چې مخکې اسلام ضعیف مسلمانان ضعیف نو حرام ورته د اکراه په صورت کې هم حلال و مردار ورته د اکراه په صورت کې هم حلال و
او د لوږې په حالت کې هم حلاله ده. اسراف دا دی چې وږی د لوږې نه مرې هم تا دپاره مزار څه شوله حلاله شوله. او یا یو سړی راغی کوټه کې درته نیولی دی چې په دې سر دې واغمه یا لاسه نه غوڅومه پوزه نه غوڅومه کې دا مرداره وخوره. دا مضطر دی که نه دی؟ دا مضطر دی، هغه مضطر دی. مخکې مسلمانان ضعیف وو نو دغه اکراه په اضطرار کې داخل وو. اوس مسلمانان مضبوط شوي دي، کافر پرې زور نشي کولی. نو اوس د ده دپاره د مردار د خوړال دپاره صرف یو وجه ده چې هغه څه دي؟ اضطرار د څه د وجې نه؟ د لوږې د وجې نه. ځکه زور د کافرانو اوس ختم شوی دی. 112 نمبر صورت دی، په دې باندې دین مکمل شوی و. دارنګې د مسلمانانو قوت دومره اضافه شوی و چې خلکو به بیا ترې نه یره کوله، په دوی چا تعرض نه کوو. نو ځکه دلته ورته فی مخمصتین ټکی ولګاوه. نور صورتونو کې ورته نشته. نو هلته اضطرار د اکراه په وجه هم کېدلی شو، د لوږې په وجه هم کېدلی شو. اوس اضطرار صرف په لوږه باندې کېدلی شي او د چا د مجبوره کېدو نه. مسلمان اوس باید مجبوره نه وي. فمن اضطر هغه څوک چې مجبور کړه چې په حالت د لوږه کې چې نه وي اورېدونکی ګناه ته، یقینا الله بخښونکی دی مهربان. یسألونک ماذا احل لهم، تپوس کې تا نه چې څه څیز حلال دی دوی دپاره، څه څیز حلال ګرځولی شوي دوی دپاره. قل احل لکم الطیبات، ورته ووایه حلال کړی شوي دي ستاسو دپاره طیبات پاکیزه او حلال څیزونه. طیبات کې سمعاني ویلي دي چې مراد په دې سره هغه دي چې عرب یې ښه ګڼي. طیبات هغه دي چې عرب یې څه ګڼي؟ ښه ګڼي. او دارنګې خوړل هغوی ته مزه ورکوي او د هغې په حرمت باندې قرآن او حدیث نه وي راغلی. هغه څیزونه چې عرب یې ښه ګڼي هغه خوراک یې هغوی له مزه ورکوي او د هغې په حرمت باندې قرآن او حدیث نه وي راغلی. دقې ته وایي طیبات. حافظ ابن کثیر وایي مراد ذبایح دي په نوم د الله باندې او هر حلال رزق. طیبات هغه څاروی چې په نوم د الله باندې حلال کړی شوی وي، دا دي طیبات. او چې په نوم د غیر الله باندې حلال کړی شوي دا څه دي؟ خبایث او پلیت. خطیب شبیني وایي هغه څیز چې د هغې حرمت په قرآن او حدیث او په قیاس د مجتهد کې ثابت نه وي، دقه دی څه؟ طیبات. هغه څیزونه چې د هغې حرمت قرآن او حدیث او په قیاس د مجتهد کې ثابت نه وي، دې ته څه ویلی کېږي؟ طیبات. وما علمتم من الجوارح، او حلال دي ستاسو دپاره ښکار د هغه څیزونو چې تاسو تعلیم ورکړی هغوی ته من الجوارح د کواسبونه. جرحه زخم ته هم وایي، کسب ته هم وایي. ویعلم ما جرحتم بالنهار سورة انعام کې راځي. خبر دی الله په هغې باندې چې تاسو کوم کسب کوئ دروځي. معنا دا ده دغه تعلیم یافته دا د کواسبو نه وي. سپی، بازي، شاهیني چې کوم تربیت اخلي، خنزیر پکې نه دی، نو دا کواسب دي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو ټکی ورسره بلم لګوي، هغه وایي چونکې جرح زخم ته وایي نو د دې وجې نه د دغې تعلیم یافته زخم ضروري دی. که هغه شی ونیو او داسې ونیو چې بلکل یې زخمي نه کړ او ستا یې ویستلي او د امام صاحب پرېز باندې هغه حلاله نه دی. ولې؟ ځکه جرح پکې نشته دی. نو په دې جرح من الجوارح کې دوه پیدې راووتلې. یو دا چې دغه د کواسبو نه یې لکه سپی شو، باز شو، او دویمه دا چې په هغې کې زخم وکړي. که زخم یې نه کړی نور ائمه دا شرط نه لګول. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا شرط لګولی چې څه وایي؟ زخم به ترې کړی هله بیا تا دپاره صحیح حلال وایي. نو یو شرط دا دی چې تعلیم هم ورکړی.
دویم دا چې دغه تعلیم یافته د کواسبو نه وي. دریم مکلبینا په داسې حال کې چې لیږونکي هغې لره تا لیږلی، داسې نه چې ستا په خپله پاڅېدلی دی تللی او هلته یې چرګ نیولی و او هلته یې ستا ایستلي او تا یې راوړه ته وایې چې بس یې خورمه ځکه دا زما تعلیم یافته سپی و تللی دی. نه نه، ستا لیږل پکې ضروري دي، که په خپل سر تللی و رایې وړ نه دی حلال. تعلمونهن څلورم شرط چې تاسو تعلیم ورکوونکي یاست هغوی لره مما علمکم الله، د هغې نه چې الله تعلیم درکړی تاسو ته. کم از کم تا ورته ویل نیسه وینې بیا دې ورته ویل پرېږده نو هغه پرېښوده، بیا دې ورته ویل نیسه هغه ونیو بیا دې ورته ویل پرېږده هغه پرېښوده. څه پوه شه چې دا اوس تعلیم واخته، تا ویلې ځه منډه کړه، چا دې ودرې ته یې پسې ودرېده، بس دا دې تعلیم یافته، دا یې نښه ده. فکلو خوراک کوئ مما د هغې نه امسکنا علیکم چې وساتي تاسو له، که چېرې تللی او په خپله یې څه خوړلي وه هغه ته یې وخوړه، دا نور هغه بڼکې مڼکې تا له راوړې، دا بیا حلال نه دی، ښه د تعلیم نه دی اخیستی. امسکنا روغ رمټې درله وساتي. پوهېږې د ځینې خلکو بس دا چرګان وران دي، دا چې د چرګان حاله کښې هغه دننه سامان ټول ځان ته پرېږدي نور تا ته دم کښې واچوي، دا دغه تعلیم یافته دغه نه هم دا خوشي دي، هغه ټول راوړي، دا ټول تا ته در کوي. مما امسکنا علیکم او شپږم شرط ته وګورئ واذکروا اسم الله علیه، یاد کړئ نوم د الله په هغې باندې د لېږلو وخت کې ووایه الله اکبر بسم الله الله اکبر او ځه. بس بیا چې ښکار وکړه تا له راوړ خپله یې ترې خوړلې نه دي، سا یې ترې ویستې ده، زخم پکې موجود و، بس دا حلال ده فلارې خوره. شرط داسې عجیب یا سپی دی چې لوښي کې خوله کته کړله، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وکړه ترې وینځه اووم ځل په خاوره باندې. نور څیزونه داسې دي چې هغه په یو شي کې خوله ښکته کړه درې ځل وینځلو باندې که پاکېږي، خو د سپي هغه په اووه ځل باندې او په اووم ځل بیا خاوره پکې واچوئ. او چې کله تعلیم ورکړه اوس نه وینځلو ته ضرورت شته نه پې خاورې مږلو ته ضرورت شته، صرف سرمن پې وباسه او خورئ. څنګه چل کوي؟ دا چې تا له روغ راوړی په خپل هلته چې خوراک نه یې کړی، تا له حلال دی، بیا هغه لږ چې ورکوي او که نه ورکوي هغه ستا خوښه ده. واتقوا الله، د الله نه ووېرېږئ، الله جل حساب والا دی. اليوم احل لکم الطیبات، نن حلال کړی شوي دی ستاسو دپاره پاکیزه څیزونه، مقصود دا مخکیني طیبات دي چې دا کوم دلته په دې تېر آیات کې ذکر شو. وطعام الذین اوتوا الکتاب، او طعام دا کسانو چې ورکړل شوی د هغې ته کتاب حل لکم دا حلال دی ستاسو دپاره. اجماع د مفسرینو د حافظ ابن کثیر وایي چې مراد د طعام نه ذبایح دي د اهل کتابو، حلاله کې د چا د یهودو او د نصاراو. دلیل په دې باندې یو خو قرآن دی، ځکه چې دا نور څیزونه د نورو کافرو هم حلال دي که نه، وچه میوه شوله، وچه ډوډۍ شوله، الوګان شو، کچالان شو، دا خو د نورو کافرو هم روا دي، نو بیا د دې تخصیص ولې کوي؟ نو د تخصیص ته معلومیږي چې مراد د دې نه څه دي؟ ذبایح دا دي. دویم دلیل رسول الله صلی الله علیه وسلم د خیبر په ورځ باندې اهل کتابو هغه له دعوت ورکړ، د چیلۍ غوښه ورته راوړله، هغې کې ورته زهر شامل کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه خوراک وکړ. که چېرته ذبایح د اهل کتابو حلال نه وی نو ولې خوړله؟ دا دویم دلیل دی. پاتې شو دا چې اهل کتابو ذبایح موږ دپاره حلال دي، د هغې وجه دا ده
چې هغوی ذبح کوله په نوم د الله باندې او په نوم د غیر الله باندې ذبح هغوی څه ګڼله؟ حرام ګڼله. خطیب شربیني لیکلي دي که چېرته په نوم د غیر الله باندې هغې ذبح وکړه بیا څه ده؟ حرامه ده. په نوم د غیر الله باندې ذبح وکړله حرامه ده. او که په نوم د غیر الله باندې نه وه نو هغه ذبح حلاله ده ولو چې عقیده د اتخاذ الولد وي، ولو چې عقیده د چا وي؟ د اتخاذ الولد وي. یعنې دا یې عقیده وي چې عزیر علیه السلام نعوذ بالله د الله زوی دی یا عیسی علیه السلام د الله سره زوی دی، خو چې ذبح په نوم د غیر الله نه ده کړې نو دا حلاله ده. مبسوط سرخسی لیکلي دي کوم چې د احنافو معتمد کتاب د لویه فتاوه ده هغه لیکلي دي چې د کتابي که حربي وي که ذمي وي د هغې حلاله که موږ دپاره څه ده؟ حلاله ده. او د هغې وجه دا چې هغې توحید ته دین وایي، اگر چې عقیده د شرک نه په هغې ته دین نه وایي، دین څه ته وایي؟ توحید ته. مفتي شفیع صاحب لیکلي دي په معارف القرآن کې هغه وایي که اهل کتابو کې داسې وو چې یا د وجود د الله نه منکر یا د نبوت او د رسالت عیسی علیه السلام او د موسی علیه السلام نه منکر بیا د دغسې اهل کتابو ذبیحه حلاله نه ده. دا معارف القرآن لیکلي دي. هغه وخت چې موسی علیه السلام د الله پیغمبر ګڼي، عیسی علیه السلام د الله پیغمبر ګڼي، د الله وجود مني، دې کې عقیده د اتخاذ الولد هم ده نو ذبیحه حلاله. او که د الله د وجود نه منکر وي یا د عیسی علیه السلام او د موسی علیه السلام د نبوت نه منکر وي دې ذبیحه حرامه ده. وطعامکم حل لهم، او طعام ستاسو دا حلال ده د هغوی دپاره. سوال دا راځي چې دا مخکې جمله خو ټیک ده چې وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم، لیکن زمونږ په شریعت خو اهل کتاب مکلف نه دي. بیا د دې آیات څه معنا چې وطعامکم حل لهم؟ ستاسو طعام ستاسو ذبیحه د هغوی دپاره حلاله ده نو هغې خو زمونږ په شریعت باندې مکلف نه دي که نه؟ نو د دې جملې مقصد څه دی؟ چې چا په کور کې مړی وشي او څوک بله څاروی راولي د علاقې دپاره او مقصود یې په ینه تویولو کې تقرب مخلوق ته نه وي، دا بلکل روا دی، دې کې ممنوع نشته دی. هغه چې کوم مقصود په وینه تویولو کې تقرب مخلوق ته هغه حرام دی. دا خو تعاون دی او جایز دی، مېلمه ته حلالوي دا جایز دی. نو عرض مې کاو د دې جملې وطعامکم حل لهم د دې څه مطلب؟ اصل خبره دا ده دا خطاب د مؤمنانو ته، هغوی دپاره حلال دی. معنا دا ده که تاسو خپله روټۍ خپله غوښه خپله حلاله که په هغې خورئ نو تاسو ګناهګار نستئ. قدمران ده په دې ورکړه باندې تاسو ګناهګار نستئ. اوس بل یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یأکل طعامکم الا تقی، ستاسو طعام دې بل څوک ونه خوري مګر تقي. نو د دې بیا څه معنا ده چې موږ د دې معنا کوو چې تاسو په هغې باندې ورکولو هغې ته په ورکولو ګناهګار نه یاستئ. نو یاد وساتئ د هغې حدیث مقصد هغه استحباب درجه ده، بهتره دا ده چې متقیان یې وخوري، که غیر متقي ته یې ورکړي نو ګناهګار پرې نه وي. هغې حدیث معنا دا ده. نو قرآن او حدیث دواړه یو بل سره برابر ولګېده. والمحصنات من المؤمنات، او حلال تاسو لپاره پاک لمنې د ایمان والاونه. والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب، او پاک لمنې حلال د هغو نه چې ورکړل شوی هغې ته کتاب من قبلکم ستاسو نه وړاندې. معنا دا ده کتابیې سره نکاح کوي کال روا ده. اذا آتیتموهن اجورهن، کله چې تاسو ورکړئ هغې ته د هغې مهرونه محسنین نکاح کوونکي غیر مصافحین نه زنا کوونکي ولا متخذي اخدان، او نه نیونکي د پټو یارانو چې ښکاره میړه دی یو دی ښکاره ښځه دی بله ده
او پټ یار دې ځان نه بل نیول دا هغه ځان نه پاره پټ یار بل نیولې دي ولا متخذي اخدان پټ یارانه ونه کوي ومن يكفر بالایمان چاچ کفر وک پس ایمان نه فقد حبط عمله دا د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ استدلال دی په دې باندې چې صرف په ارتداد باندې حبط اعمال راځي کما ته په کفر باندې راځي قرآن شي دا اعمال څه وهو في الاخره من الخاسرين او دې په آخرت کې تاوانیان نه دي یا ایها الذين امنوا ایمان ولو اذا قمتم الى الصلاه کله چې تاسو اراده وکړئ درېدو مانځه او بیا د سوي دا شرطونه کې پټ پراته دي ځکه قیام فعل اختیاري ده هر فعل اختیاري مسبوق بالاراده وي او فصلو امر هغه وخت متوجه دي چې مخکې نه اودس نه کوم مخکې نه اودس شي بیا فصلو ته نه متوجه فصلو وجوهكم ووین ذ خپل مخونه و ايديكم خپل لاسونه الى المرافق تر څنګهلو پورې ګور یاد ساتئ مون خپل طریقه غواړي او د هم خپل طریقه غواړي په او دا چې زیات یو به استعمالول دا جرم دی دا ناروا ده یو لپه وبلی دا بل څه د دې لپاره ځکه چې دا توي نشي دا لپه چې مکمل ډکول دا شرعا ناروا ده دا د هر شرعي اضافه والد باید یو لپه وبلی دا بل سره څه دې لپاره ځکه چې کته توي نشي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا او دا سره د وګو اندازه تاسو واخلې چې هغه په څومره وګو عادت کاو او دا تصورم غلط ته چا وخت یو بنلې نه کوبه ډېرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صدقه کړې او دا مسله کې زیات داخله دې به احتیاط لري ډېرې او به استعمال ول دا ناروا دي د عمل اجر په د نیمه نه زیات راکمېږي ځکه ظلم دې تعداد او بیا خصوصا هغه وګ چې په بجلی او په برقه باندې برق باندې راخېږي هغه کې خو تعداد به خي ناروا ده دا خو چې سین په غاړه باندې ناشتي هم د دې لکه نه زیات راخل دا ناروا دي زم دا چې په مخ کې بعض خلک دا چې وتی چې لپه باندې کوي او دا او دسته دا خو شریعت خلاف عمل له پدې باندې ثواب نکېږي پدې باندې ګناګاری د درې ځلو نه زیات یو با چول دا ناروا دي د درې ځلو نه پورته یو اندام نه ویني نو اعلی بیا دغه مون په درس یو داسې باندې چې وشي نو هغه مون اثر لري او چې په وګو کې اسراف وکړي یا په اندامونو کې اسراف کوي دا بیا هغه مون اثر ختمي دا منظور ختمي دا اوس باید موږ تاسو یاد کو د دې وګ په خاطر باندې انتهایی تاکید راغلی دی چې وایي وګ دې استعمال نه کوي امدار دا خاص اندازې نه اخوا وړل سر پکینځل دا ټول خلاف شرع اعمال باید پرې کې موږ تاسو لکه دومره سره کور لراشي جمعه تا او بیا او داس به طریقې وتی ځانم په عذاب شي او بیا د الله په دربار کې د ثواب په ځای او عذاب ورکړي نو دې کې څه ګټه خصوصا خزي باید په داسه کې انتهایی تاکید وکړي څومره چې کمی قبل غولې شي د دې ګټه په دې کې او دا سوداګانې موداګانې دا لړنه باید کوباسي فاغسلوا وجوهكم ووینځئ خپل مخونه و ایدیکم خپل لاسونه الى المرافق تر څنګلو پورې معنا څنګلې ورسره دي دلته غایه په مغیا کې داخله ده څنګلې په دې اندام مقصوره کې څه دي داخل وامسحوا برؤوسکم او مسحوا کوي په خپل سرونو باندې د برؤوسکم راغله دي احناف په نيز باندې څلورم حصہ د سر دا مسکول فرض دي امام مالک دې په نيز باندې ټول سر مسکول فرض دي امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ په نيز باندې دغه مسصدا دا فرض ده وارجلکم دی وارجلکم چې زور شي ور باندې دا بعقب دې په وجوهکم باندې فاغسلوا وجوهکم وارجلکم
ووینځئ خپل مخونه او خپل لښتې الی الکعبین د ګټیو پورې ګټۍ پکې راغلي دي بعضو قراتونو کې وارجلکم په زیر باندې راغلی دی نو بیا دا عطف دی پر اوسکم باندې خو دا بیا د اهل سنت والجماعت په نسبانه حمل دی په حالت د موضوع د جرابو پورې چې جرابي اچولي او دارنګې موضوع اچولي نو هغه وخت کې به د خپو حکم څه دی مسا نو هغه به د حملې په څه باندې په حالت تخفف باندې شیعګان هغه عطف هم دې قریب باندې وایي نو هغه په حالت د موضوع اچولو کې هم او بغیر د موضوع اچول نه هم هغوی خپو باندې مسا کوي خپې وینځي نه د دې وجه نه ما ته بعضې ملګرو چې ایران ته تللي هغې وایي هغې چې د اودسونو دپاره ځایونه جوړ کړي دي چا هسې جوړ کړي سړی بیا خو ته اوچتولی نه شي چې وینځي خاص دلته یو بمبې لګولي لاندې نه دي نو هغې د طبعا بیا سړی خپله اوچتولی نه شي چتۍ خو راغورځېږي نو بیا مسه ورباندې کوي لیکن دا خبره سراسر غلطه ده مسه شته د خپو خو په حالت د جرابو کې او دارنګې د موضوع کې د دې نه بغیر بیا یې حکم سره غسل دی د دې وجه نه مشهور قراتونه د قرآن وارجلکم په زور باندې راغلی دی الی الکعبین ګټیو سره وان کنتم جنبا فطهروا او کوئ تاسو جنوب په لویې بیا اودسۍ باندې بیا اودس شوي یاستئ نو فطهروا ځان ښه پاک کوئ احنافو په نیز باندې د فطهروا ځان ښه پاک کولو معنا دا ده چې خوله کې مو اوبه واچوه پوزه کې مو اوبه واچوه لیکن شوافیو په نیز باندې خوله وینځل پوزه وینځل په هغه غسلو کې فرض نه دي د هغوی په نیز باندې په اوداسه کې هم سنت دی او په غسلو کې هم سنت دی بیا د فطهروا معنا دا ده چې صرف په دې اندامونو باندې اکتفا مه کوئ ټول بدن ووینځئ وان کنتم مرضا او کوئ تاسو مریضان خو یاد وساتئ که د احنافو خبره شي چې خوله کې اوبه واچوئ یا پوزه کې اوبه واچوئ خو دا غړغړې پکې د هېڅ چا په دې نیز باندې نشته خوله به پورته ونیسئ غړغړ دې ته پکې څه ضرورت دی فطهروا خوله کې اوبه واچوئ نور دا چې یاد کې غړغړې وکړه یا پکې کانګې ووهه دا پکې خلکو خپل هغه او دې ته د احتیاط وایي روژې دې ماته شي او احتیاط دی عجیبه احتیاط دی صرف خوله کې اوبه اچول دي پوزه کې اوبه اچول دي تر دې ځای پورې دې نه اخوا راښکل زمونږ جومات ته یو تن راغلی و د کامې و هغه په غوږون باندې کوڼ و ما ته په بالکل نوجوان و ما ورته ویل دا ولې ای مولوي صاحب نه پوهېدلو ما به مې چې غسل واوښتل لپه به مې ډکه وسې سجن پکې واړول حقې باندې والله قسم درته کوم قرآن یې مخې ته وایي دغسې اوبه پکې واړه ما دا د چا ویلي ای مولوي راته ویلې چې ښه کوشش وکړه نو ما چې ښه کوشش څنګه ما چې ځان پرې کوڼ کړه اوس یې ماشین ته غوږ کې ایښی دی نو څه ګټه دې وکړي صرف دا ده چې ګوته کېول همدا هم چې کار کېږي اوبه اړول ته پرې ضرورت نشته تېرېدل پکې نشته دا چې د خلکو خبرې دي او کوئ مریضان یا په سفر یا راشي یو تن تاسو من الغایط د غټ او اسماتې نه او لامستم النساء کې مې صورت نساء کې خبره کړې وه مراد د لمس نه لمس بالید دی د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه رایې دا ده او عبدالله بن عمر رضی الله عنه رایې دا ده چې ښځې سره په لاس لګېدو باندې ورکوټې اودس ماتېږي عبدالله بن عباس رضی الله عنه د لمس نه اخلي جما کوروالی کول او لامستم النساء یا تاسو جما وکړه کوروالی مو که د خپلو بیانو سره فلم تجدو پس نه موندل تاسو مان اوبه فتیمموا صعیدا طیبا نو قصد وکئ د خاورې پاکې فامسحوا بوجوهکم مسح وکئ په خپلو مخونو وایدیکم په خپلو لاسونو باندې منه د دغه صعید نه پوزه مې راځي د صعید ته د دغې خاورې نه ما یرید الله نه غواړي الله لیجعل علیکم من حرج چې واچي په تاسو باندې او ګرځي په تاسو باندې تنګتیا ولکن یرید لیکن الله غواړي ان یطهرکم چې پاکي تاسو لره ولیتم نعمته علیکم او د دې لپاره چې پوره کړي خپل نعمت په تاسو لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکر وباسئ واذکروا نعمت الله علیکم
یاد کړئ نعمت الله چې کړی په تاسو ومیثاقه الذي او پورا کړئ لوز الله هغه واثقکم به چې پخ کړی دی تاسو سره هغه اذ قلتم وخت تاسو ویل سمعنا واورېده موږ واطعنا منوي منګه واتقوا الله د الله نه ویریږئ یقینا الله پوهه دی په رازونو د سینو باندې یا ایها الذین آمنوا ایمان والا کونوا قوامین کلک قدرتن لله خاص الله لپاره قوام کلک شي کلک ځان نه ګړه ما جوړوا ځان نه بغیرت ما جوړوا کلک د نرغون ته کې ودرېګا څه نه ویریږي څه یې را ده شهادت نشي کولای جهاد نشي کولای خبره نشي عملي کولای رسد شي الله فرمای قوام کلک ودرېګا کلک دا الله د پر هر څه چې راضي با خدای الله د حکم تیردون کې نه موته شهداء بالقسط گواهان په انصافانه ولا یجرمنکم او اختدن کتاب سلرا مجبور دین کتاب سلرا شنآن قوم عداوت او دشمنی دی قوم وقت باندې په دې خبره علی الله تعالی په دې خبره چې به انصاف نه کوي یذلوا عدل کوي هو قول التقوى دا عدل کول دا نزی تقوا تا واتقوا الله دا الله نو ویلې یقینا الله خبردار دی هغه څه باندې تاسو کوي وعد الله الذين آمنوا لو كل الله كتان سکیمان راوړل وعمل الصالحات عملونه کوي په طریقه د نبی باندې لهم مغفرة واجر عظیم دې د پاره د بخشش او اجر دی والذین کفروا کتان چې کفر کړي وکذبوا بیااتنا تکذیب کړي آیاتونو اولئک اصحاب الجحیم دا کتان دي خاوندان جهنم یا ایها الذین آمنوا ایمان والاو اذکروا نعمت الله علیکم یاد کړئ نعمت الله چې کړی په تاسو اذ هم قوم کله چې اراده وکړي او قوم ان یبسطوا الیکم ایدیهم چراوغ کی خپل لاسونه تاسو ته باندې تعرض در باندې وکړي نو دا الله نعمت تو فکف ایدیهم عنکم نو بند کړو وی تړل دا وی لاسونه لتاسونه او وی نه کړی چې تاسو الله راوغ کی د دین مراد چا غزوه عصفان کی اهل کتاب مشرکین تصمیم ونیو چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د مانځ پټین کې حمله وکي او صحابه او رسول الله صلی الله علیه وسلم د منځه په شهادت باندې ورسي لیکن د مانځ راتلو وړاندې الله رب العزت طریقه صلات خوف راولې غلا صحابه تقسیم سنن په مانځه ودرېدو او نیم دشمن مخې ته ورېدل وی نه کړی شو چې په صحابه باندې حمله وکړي فکف ایدیهم دا بندول معنا دا ده الله تاسو ته طریقه د صلات خوف راولې غلا نو دشمن اون کړی شو چې په مانځه کې پتا ته حمله وکړي دیم رسول الله صلی الله علیه وسلم بنی نذیر ته ورغه دیو صلح مبارک هغه ورته تاسو کې نه دي او موږ راځو دې یو دیوال یخت کې ناو او خپل کسان تیار کړ چې پاتنه ټکانه راوچوي او کان لاندې به سره په شهادت ورسیږي هغه چې دې پروګرام د پاره الله جبريل راولېګ رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر کدا ودره پاتې لاړو فکف ایدیهم عنکم پرالیګر د وحی باندې پرالیګر د اطلاع باندې هغه ونه کړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې څو کې حمله وکړي درم عربي واقعا صحابي وای موږ غزا نه را واپس یو ځای ترالو د ټیکر ونی یو ونه کې د څه چې داغه سورې غاڼو موږ هغه ونه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پرې خدلا موږ له نور ونه ته فارشو ډډه واچولا لا دومره وخت ته نو چې आवाज وخت راورسه د شور موږ را پاتېدو په منډه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاطر راورسه د چګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نیولې او من ته ویل چې دا سره راغی
زه دلته ملا شوم، ما توره خپله دې ونه کې ژونده کړې وه، ونه مې زما توره راواخیستله، هغې د هغه خپل پیکې نه بهر کړه او بیا یې ما نه تپوس وکړه چې تا به اوس مانه تو خلاص کړي، تورې زما په سر نیولې وه. وایي ما ورته وویل چې الله د الله په ویلو باندې هغه لاس ورپېده، توره لاندې پرېوتله. نو ما توره راواخیستله او ما ورته ویل چې اوس وایه. وایي ما ته یې ویل کن خیر آخذین، د ښه خوی نه ما سره کار واخله او وجنه مې ورته راته مه وایه. نو ګورئ هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شهید کولو قصد کړی و، فکف ایدیهم عنکم، د هغې لاسونه یې بند کړه، وی نه کړی شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په شهادت باندې ورسوي. واتقوا الله، د الله نه ویرېږئ، خاص په الله توکل وکړي ایمان والا. ولقد اخذ الله میثاق بني اسرائیل، یقینا اخذتي والله وعده مضبوطه د بني اسرائیل نه. وبعثنا منهم 12 نقیبا، او جوړ کړي وو منګه، لېږلي وو منګه په دوی کې 12 مشران. وقال الله ورته ویل انی معکم، یقینا زه تاسو سره یم. څه معنا؟ زما نصرت و مدد تاسو سره دی، لیکن شرطونه پکې وي. لئن اقمتم الصلاة، کچرې تاسو پابندۍ سره کاوه مونځ، وآتیتم الزکات، او ورکاوم زکات، وآمنتم برسول، ایمان هم راوړئ زما په پیغمبرانو، وعزرتموهم، او تاسو عزت وکړه د هغوی، احترام هم وکړه د هغوی، او دارنګې مرسته هم وکړه د هغوی. واقرضتم الله قرضا حسنا، او ورکړه مو کړه الله ته ورکړه ښایسته، چې هغه خالص د الله د رضا دپاره وي، وروسته پکې اثباتونه وغیره نه وي. لأکفرن عنکم سیئاتکم، خامخا لرې به کړم تاسو نه ستاسې ګناهونه. ولأدخلنکم جنات تجري، او ننه به باسم تاسو ته باغونو څخه چې بهیږي به لاندې د ونو د هغې نه ونې. فمن کفر بعد ذلک، چا چې کفر وکړ وروسته د دې نه منکم له تاسو نه، فقد ضل سواء السبیل، یقینا دی ګمراه شو د سمې لارې نه. ګورئ لئن اقمتم الصلاة وآتیتم الزکاة، مجاهدین باید په دې باندې سوچ وکړي چې د الله مدد هغه صورت کې راځي که ته په سنګر کې ناست یا سنګر نه بهر، د الله مدد به هغه وخت سره ملګری کېږي چې دی د مونځ پابند وي. که مونځ د دې ته اهمیت نه ورکوي، د جمع اهمیت پکې نه وي، د مونځ اهمیت پکې نه وي، که قضا شو قضا شو، که ونه ته وشو وشو. همدارنګ مالي عباداتو باندې سنبال وي. وآتیتم الزکاة وآمنتم برسولی، زما په پیغمبرانو صحیح ایمان راوړ. څه معنا؟ سنګر کې ناسته، مونځ، روژه، زکات، دا ټول د نبي په طریقه باندې، دا نه چې مونځ فقط د هغه په طریقه باندې، هغه هم د هغه څه طریقه وي، یو هلته ولاړي، یو دلته ولاړي، یو هغه چې ولاړي، یو بل نه یو ولې شلاندې ولاړي، دا خو د نبي طریقه نه وه. نو هغه صورت کې به د الله مدد تاسو سره دی، او تش په دې نوم باندې دا مدد نه راځي د الله بندګانو. جهاد د دې نوم د دې تش لفظ نوم نه دی، جهاد هغه اعمال دي چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کړي دي او امت ته پاتې شوي دي، د دې پابندي وکړئ. نو بیا اعلی زما مدد تاسو سره دی، او زه به ستاسو ګناهونه ورجوم، او زه به تاسو باغونو ته داخل کړم. فبما نقضهم، بس په سبب د ماتولو دوی میثاقهم خپل لوزونه لره، لعناهم، الله ما په لعنت کړه، لوزونه یې کړي او لوزونه یې مات کړه، په لعنت. همدارنګې دا اوس چې کوم حالت د خلکو سره مخامخ ورسره دي، دوی د الله هغه لوزونه چې د الله په مخ کې کړي وو، هغه لوزونه یې مات کړي دي، نن په دې مشکل کې اخته دي. هر ځای چې تکلیف دی ورباندې، دا ولې بې ته هېڅوک هم سوچ نه کوي چې دا د تکلیف سره ولې موږ مخامخ یو. هغه ژمنې، هغه وعدې چې موږ د الله سره کړې وې، آیا موږ په هغې باندې رالو؟ هغه موږ عملي کړلې؟ د لوز ماتونه دا سبب د شکست او د نقصان دی، په سبب د ماتولو دی خپل لوزونه لره.
الله پلانت نکدوی لرا وجعلنا قلوبهم قاسیه او اومی گرزول زلون داوی سخت سمانا هیچ قسم واز نصیحت پہ تاثیر نکاو لکه دا وسو ګوره قرآن ورتوایا کم هیچ تاثیر پہ نکئی د پردی ځمکې قبضه کړي دي کراګانې نه ورکوي په شیزونو کې ملاوټ کوي دروغ وایي چې څه بیماري ده ټوله کوي پې ورته وایه که نه د زړه سخوالی خو دغه نه دی چېره زما د زړه زړه مې د غوښې دی او کاڼه شوی نه کاڼه شوی د هېڅ چا هم نه دی خو چې کله پې قرآن تاثیر نه کوي واز ورباندې تاثیر نه کوي نصیحت ورباندې تاثیر نه کوي دغه دی سخت زړی که دا د غوښې دی او که دا داسې دی وجعلنا قلوبهم قاسیه یحرفون الکلم عن مواضعه اړولې بیا خبرې د خپلو مطلبونو نه ناحق او ناجایز تاویلونه پې کول ونسوا حظا مما ذکروا به او یې کړله پرېښودله یو لویه برخه د هغې نه چې دوی ته د پند ورکولی شو ولا تزالو تطلع على خائنة منهم خائنة یا صیغه د مصدر ده په وزن اسم فاعل باندې على خائنة په خیانت او نقصان باندې او یا دا صفت د موصوف محذوفه دپاره على فرقة خائنة په یو ډله خائنه باندې د دې خیانت نه مراد دوکه کول دي دارنګې اراده کول د حملې په پیغمبر باندې او دارنګې دروغ ویل دي او د مشرکانو سره او د یهود نصاراو سره مرسته کول دي الا قلیلا منهم مگر لږ کسان د دوی نه منهم کی ضمیر راجع دی چاته دې مخکې جعلنا قلوبهم قاسیه یحرفون الکلم عن مواضعه الا قلیلا مگر لږ کسان چې د هغې زړونه سخت نه وو هغه مغسې نرم وو یا د دې تعلق د هغه نقص سره فبما نقضهم بس په سبب د ماتولو دوی لوزون لره الا قلیلا منهم مگر لږ د هغوی نه چې هغې خپل لوزونه ماته نه کړو چې هغه څوک دي مؤمنان فاعفو عنهم عفو وکړه دوی ته واصفح او مخکې نه واړوه ان الله یحب المحسنین یقینا الله مینه ساتي د اخلاص کوونکو سره بعض خلک دا فاعفو عنهم واصفح وایي دا په آیاتونو د جهاد باندې منسوخ دي دا خبره غلطه ده ما درته مخکې وویله چې دې صورت کې منسوخ آیتونه نشته دی د دې فاعفو عنهم دا عفو ده د هغې څیزونو چې راجع د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته معنا دا ده ستا په خلاف یې توره اوچته کړه هغه ته معافي وکړه هغه نقصانونه چې تنها ستا ذات ته راجع دي او دې ته وایي مکارم الاخلاق دا وصف شته دی یو سړی د خپل حق نه چاته تېرېږي دا څه منع خو نه ده او په آیاتونو د قصاص به دا اله منسوخ وی چې دا عفو په نسبت د چا باندې د قانون د کفر باندې د قانون د کفر په نسبت عفو نه ده ستا په نسبت باندې چې کومه ګستاخي شوې ده یا خلاف ورزي شوې ده هغې معافي ورته وکړه ومن الذین قالوا او د هغې کسان نه چې ویل موږ نصارا یو اخذنا منهم اخذتیو موږ دا اخذنا میثاقهم اخذتیو موږ لول د هغوی نه فنسوا حظا مما ذکروا به نو پرېښودله دوی یو لویه برخه د هغه نه چې دوی ته پند ورکولی شو فاغرقنا بینهم العداوة والبغضاء وانچوله د دوی په منځ کې دښمني او کینه تر ورځ د قیامته پورې دلته الله فرمایي ما د دوی په منځ کې دښمني واچوله او د یهود نصاراو په باره کې بل جرازي بعضهم اولیاء و بعض ځینې ځای دوستان دي د ځینو دلته وایي منځ کې دښمني ده هلته وایي ځینې دوستان دي خبره دا ده خپل منځ کې دښمني ده او دا چې ځینې د ځینې دوستان دي د مسلمان په مقابل کې دا د امریکې دا 11 دسمبر باندې چې کوم واقع شوې وه په دې کې په دغه تعمیر کې یو یهودي نه و حال دا دی چې د دې نه وړاندې په سوونو یهود دلته وو لیکن په دې ورځ پکې یو نه و سړی سبا پوهېږي چې دا پروګرام چا و چا عملي کوم بیا یهود لیکن خپل منځ کې همدغسې د یو بل دښمنان دي لیکن زما او ستا په نسبت باندې بیا بعضهم اولیاء و بعض وسوف ينبئهم الله او زر دې چې خبر به ورکړي دوی ته الله بما کانوا یصنعون په هغه څه چې دوی کول یا اهل الکتاب کتاب والاو قد جاءکم رسولنا
یقینا دا تاسو پیغمبر زمون یبین لکم بیانای تاسو کثیر مما کنتم تخفون من الكتاب دیر داغنا چې وای تاسو پټول من الكتاب د کتابنا دیر هغه مسائل چې تاسو پټول پیغمبر مې راولېګو هغه ښکارا کړو ظاهر کړو او دین د دې آیات هم تاسو معلومولې چې تفاسیر لیکلي چې د حق پرستی یو نخا انا کسي څخه اند تاسو ظاهرانه ما یلکه تاسو څخه اند ناس قرآن ته څه خپل څنګه نیولې دي نه څه جوړي نو تفاسیر لیکل دي چې د حق پرستی یو علامه او نښه دا ده چې دا به هغه مسایل چې خلکو پټ کړي دا به ښکاره کوي که چېرې ځان په هغه پټو مسایلو باندې هماغه چې ورغی ته پوه شئ ځکه حق پرستي نشته دی او دلیل دغه آیات دی یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من کتابه هغه حق چې خلکو پټ کړي او دا ښکاره کوي دا دلیل دی د حقانیت او دا دلیل دی د حق پرستی ویعفو عن کثیر او مخ اړوي د ډېرو نه معنا دلته د عفو معنا د پرېښودل دي او اعراض کوي د بیان د هغې نه دا هغه مسایل چې زموږ د دین سره تعلق نشته قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین یقینا دا تاسو د الله د خوا رڼا او کتاب واضح مبین واضح بیانونکی بعضې خلقو په نیز باندې نور عبارت دی د محمد صلی الله علیه وسلم نه او دلیل دا وایي چې دا و کتاب مبین دا عطف دی په هغه نور باندې که چېرې نور نه مراد کتاب شي او د دې هم کتاب شي نو تغایر رانغی لیکن دوی صرف د خلکو جوګه کول لپاره دا خبره کوي که نه دا رستنی د مخکیني لپاره عطف تفسیر دی او هغې کې واو راځي هغې لپاره څه دی عطف تفسیر ایوه دویم دا چې نور نه مراد اسلام دی کتاب مبین نه مراد قرآن دی دریم د زجاج قول دی چې نور نه مراد محمد صلی الله علیه وسلم خو دا نورانیت د بشریت سره منافي نه دی ځکه د دې نورانیت معنا دا وه هغه مسایل چې یهودو پټ کړي وو هغې ښکارې ته راوویستل دا ښکارې ته راویستل دا یو رڼا وه په دغه لحاظ باندې نور ورته ویلی دی او دا نور د بشریت سره منافات نه لري یهدی به الله من اتبع رضوانه ښودنه کوي په دې باندې الله هغه چا ته چې تابع وي رضامندتیا د الله د څه شي ښودنه ورته کوي سبل السلام د لارو سلامتیا ویخرجهم من الظلمات الى النور او راوباسي دوی له تیارو نه رڼا ته بإذنه د الله په حکم ویهدیهم الى صراط مستقیم او رسوي دوی لره لارې نیغې ته لقد کفر الذین قالوا یقینا کافر دي هغه کسان چې ویلې بېشک الله دغه مسیح زوی د مریم دی قل فمن یملک من الله شیئا ورته وایي دا څنګه چل دی دا د الله زوی دی تاسو وایي نو که الله د ده د هلاکولو د وژلو اراده وکړي بیا دې ځان خلاصولی شي یا یې بل څوک خلاصولی شي نو څنګه د الله زوی دی فمن یملک من الله شیئا څوک د اختیارمند د الله د خوا نه د یو څیز ان اراده که الله وغواړي ان یهلک المسیح چې ووژني مسیح زوی د مریم و امه او مور د هغه ومن فی الارض جمیعا او هغه څوک چې په ځمکه کې ټول په دې آیات کې یو مشکل دی هغه دا ان اراد الله ان یهلک المسیح ابن مریم که الله اراده وکړي د وژلو د عیسی زوی د مریم د هغه متعلق د مرګ اراده کول خو صحیح ده ځکه هغه ژوندی دی د هغه متعلق اراده مرګ کول دا صحیح ده ولې ژوندی دی هو امه د مور په نسبت باندې اراده د مرګ ته معنا نه خو مړه ده که پوه شو سوال باندې ورسېدی مور خو یې مړه ده د هغې د مړي په نسبت باندې بیا اراده د مړولو څنګه کېدی شي د دې دوه جواب دي دوه لومړنی جواب خو دا دی چې و امه د دې دپاره خپله خبر څه دی محذوف دی و امه قد هلکت مور یې د مخکې نه مړه ده دویمه دا ده چې ګورئ دلته اراده د هلاکت دې مجموعې پورې ده مسیح زوی د مریم او د هغه مور
او د ځمکې والا ټول. او قانون دا دی چې هلاکت ته ټولو به الله راځي چې هلاکت ته هر یو جز د اجزا وشي، او بعضې د اجزاو نه من فی الارض او بعضې د اجزاو نه څوک مسیح ابن مریم و. نو معنا د دې دا شوله ان اراد الله ان یهلک هذا المجموعه، که چېرې الله اراده وکړي د هلاکولو د دې مجموعه کې عیسی علیه السلام پاتې دی او دارنګې من فی الارض ځینې پاتې دي، نو هلاکت ته مجموعې به الله راځي چې ټول اجزا یې څه شي هلاک شي، او ټول اجزا خپله هلاک نه دي، د ارادې تعلق پورې څه دی صحیح. ولله ملک السماوات والارض، خاص الله لپاره د بادشاهۍ د اسمانونو د ځمکې او هغه چې مابین کې د اسمان کې دي. یخلق ما یشاء، پیدا کوي چې الله وغواړي. الله په هر شي باندې قدرت لري. وقالت اليهود والنصارى، ویل به یهود او نصارا نحن ابناء الله واحباؤه، من زامن د الله او من دوستان د الله. ابناء الله دا واحباؤه دا غیر لپاره عطف تفسیر دي. معنا دا ده چې د الله رب العزت شفقت او مینه زمون سره داسې ده لکه څرنګه چې د یو پلار د بچو سره وي. نو کلام بنا دی په تشبیه باندې، او لکه څنګه چې بچي د پلار خواص وي نو دقسې موږ د الله خواص یو. یو معنا دا ده. دویم هغه دا چې تورات کې لیکلي وو چې یا ابناء احباری، یا ابناء احباری، اے زما د علماء اولاده، اے زما د علماء اولاده. دا ظالمان دا ولګېده د احبار په ځای باندې افکار کېښودو. یا ابناء افکاری، اے زما د جنکو اولاده. نو معنا دا د زمونږ میندې نعوذ بالله د الله ښځې او موږ د هغه څه اولاد یو. نو تحریف یې وکړه په تورات کې، هلته و یا ابناء احباري، دې ته نه څه جوړ کړه یا ابناء افکاري، اے زما د جنکو اولاده. درېیمه توجیه تورات کې و یا ابناء رسول الله و انبیائه، دوی هغه رسول الله چې نه کټ کړه، انبیاء چې نه کټ کړه، یا ابناء الله تحریف کې وکړه. د عیسیانو متعلق هغوی څنګه د دعوه لري. و یو ورځ عیسی علیه السلام وویل اذهب الى ابي و ابيكم، زه خپل پلار ته ځم او ستاسو پلار ته ځم. وګوره که موږ د الله اولاد یو که نعوذ بالله. دا تحریفونه روح المعانی لیکلي دي چې تورات کې د ابنا دا لفظ ډېر زیات مستعمل و، او الوسی وایي چې ابنا د هغوی په اصطلاح کې ویلی کېده تابعدارو ته. یا ابنائي معنی یا اتباعي، اے زما تابعدارو. نو هغې نه هغې دا جوړه کړه چې نحن ابناء الله واحباؤه، یا په تشبیه کلام بنا دی یا د هغوی په تحریفاتو بنا دی. نحن ابناء الله، منګ یو زامن د الله، دوستان د الله. قل فلم یعذبکم بذنوبکم، ورته ووایه ولې عذاب درکوي تاسو ستاسې ګناهونو په وجه باندې. تاسو زما زامن نیاستئ، بل انتم بشر ممن خلق، بلکې تاسو بندګان یاستئ د هغې نه چې الله پیدا کړي دي. معنا بندګان یاستئ، پیدا شوي یاستئ د هغه چا نه چې الله پیدا کړي دي. یغفر لمن یشاء، بخښنه کوي چاته چې الله وغواړي، عذاب ورکوي چاته چې الله وغواړي. ولله ملک السماوات والارض، خاص الله لپاره د بادشاهۍ د اسمانونو او ځمکې وما بینهما، هغه چې په مابین د ځمکې او د اسمان کې ویلی المصیر، او دی الله ته دي ورګرځېدل. یا اهل کتاب کتاب والا قد جاءکم رسولنا، یقینا تاسو ته زموږ رسولنا پیغمبر زموږ یبین لکم چې بیان کوي تاسو ته د مسایلو د دین علی فترة من الرسل، په زمانه د انقطاع د سلسلې د پیغمبرانو کې. دا پیغمبر مې داسې وخت راولېږه چې سلسله انبیاو څه وشوه ختمه شوې وه.
ځکه د عیسی علیه السلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې بل پیغمبر نه و راغلی. ان تقولوا ما جاءنا من بشیر ولا نذیر، په دې وجه چې ونه وایي قیامت کې چې نو راغلی موږ ته څوک یې زیر راکوونکی او نه څوک یېروونکی. فقد جاءکم بشیر ونذیر، یقینا راغلی تاسو ته زیر ورکوونکی ویروونکی. الله په هر شي باندې قدرت لري. وإذ قال موسی لقومه، هغه وخت ویل موسی علیه السلام خپل قوم ته زما قومه خبائث تعالی کتاب بیانوي. یاد کړئ نعمت الله چې کړی په تاسو، جعل فیکم انبیاء، هغه وخت چې وی ګرځول په تاسو کې پیغمبران، وجعلکم ملوکا، وی ګرځول تاسو بادشاهان. سوال دا راځي چې الله فرمایي بیان د نعمت کوي او بیا ورته وایي چې ما تاسو بادشاهان کړلی. نو ډېروالی د بادشاهانو دا خو نعمت نه، دا خو عذاب دی. یو ملک چې بادشاه ډېر شي ملک ټوټې ټوټې کېږي. موږ بادشاه ډېر شوي وو که نه څه حال دی؟ نو بیا د دې احسان څه معنا شوله؟ دلته د ملوک معنا بادشاهي نه ده، اصل کې ملوک معنا دا وه تاسې د کوټې خاوندان وئ، ښځې وې او خادمان هم وو او د فرعون نه آزاد شولی. فرعون نه ازادي د اوسېدو ځای او ښځه او خادم، دا څلور څیزونه چې چاته ملاو شي دی د ملک باچا دی، که نوره باچایي ورسره وي او که نه وي، دا باچا دی. وآتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین، او درې کړه تاسو ته هغه نعمتونه چې نه یې ورکړي هېڅ چاته د مخلوقات نه. یا قوم ادخلوا الارض المقدسه، د دې ارض مقدسې نه مراد شام دی، چې دا شامل فلسطین ته هم بیت المقدس ته هم، همدارنګې څه حصې د اردن دا پکې هم دي. په ارض مقدسه شام، بیت المقدس، فلسطین، دمشق او څه علاقې د اردن، دې ته څه وایي کېده ارض مقدسه. التي كتب الله لكم، چې الله مقرر کړل تاسو لپاره که جهاد هم وکړو. ولا ترتدوا، او مه واپس کېږئ علی ادبارکم په خپلو شاګانو. فتنقلبوا خاسرین، نو وبه ګرځئ تاسو تاوانیان.